Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The Pashto, the computer, you will tutorial kis daas to khusham di doem. The nun tutorial was merge the Corel draw. Pa barak di Corel draw chiyo graphics program di aur mostly pa takriban pa har zay ki da istimali ji da graphics designing da para kaga monogram zi ka logo zi aur kada gai lawa text designing hi matlab da si dir kar di pa Corel draw pa graphics ki 70-80% استعمالیش او نن چې زموږ کم کار دی په کورل ډرا کې هغه د یو کتاب ټایټل پیج د جوړونکو طریقه ساسو شم څنګه موږ په کورل ډرا کې د یو بوک یا د یو نوټ بوک چې دار شي ستاسو مرزي دغه لپاره یو ټایټل پیج جوړیږي دغه طریقه شته درګردو اول چې موږ سره د په کورل ډرا کې مختلف شیپس دي دا شیپس کې به اول ریکټنګل شیپ چه شارټکټ کی F6 دی پر دا به موږ ډبل کلیک کو ډبل کلیک کو تاسو وینئ چې موږ سره کم پیج سلیکټ دی اتوماتیک د دې په سایز کې موږ سره یو ریکټنګل شیپ درا سلو د دې بعد موږ سمارټ ډرایوینګ ټول را واخو او یو لاین به درا کو د لاین درا کېدو بعد به موږ سره یو بل ټول چاغه شیپ ټول وای شیپ ټول موږ سلیکټ کو او ټول لاین په پتا باندې سلیکټ کو د دې بعد به کنورټ ټو کرف کلیک کو یو ور د باندې کلیک کا بر تر لاس ټورچ کوم دی پر دا کلیک کا او دا ریش ډاون کا او دا چې دی ریش اپ د دې بعد پکچر را واخه دا او شیفت بٹن پریس کا شیفت سره دا ریکټنگل شیپ هم سلیکټ کا اور دے بعد اس میں سرچتا ہے ٹرم دی ٹرمبو اور بریک ٹیکسٹ اپارٹ یا بریک اپارٹ دا دی کلک کی دی پہ دا بدا ڈیلیٹ کو ٹرم کلک دو بعد با از مرسل دا پہ دو ٹکڑو کی تقسیم سی یہ وہ ٹکڑو با دلوڑی سی یہ وہ لاندی دے بعد با مجھ دلوڑی سے سیلیکٹ کو اور دے تا با یہ کلر ور کو اور دے بعد دا سی دلاندی سے باندی کلک آو دے لیجی ڈریک کلاندی اور دا رائٹ کلک بند دی یو کاپی باسا برتا دا غی حصے سپورٹ تکا بیا رائٹ کلک و بلا کاپی باسا اور دا لان دی چکم ابجیکٹ دی کم شیپ دی دا سیلیکٹ کا دیتا ڈارک کلر ورکے دا دی بعد دا ٹول ور حصے شد دا سیلیکٹ کا اور گروپ کا رائٹ کلک یا کنٹرول جی گروپ اور دا دی بعد دا دی یو پوٹ کاپی باسا دا پوٹ کاپی دا پارا با مجرش پر دا سینٹر کلک کو دا کنٹرول بو سلیکٹ کو چھ دا دی چکم سائز دیا خراب نسی نو لاندی براسو رائٹ کلک باندی با دا دی پچھ کاپی ہو باسو یہو کاپی چھو ہوتا نو دا دی کنٹرول سر با دلتا سلیکٹ کو اور رائٹ تا بھی بوزو لیفٹ تا سوری اور دا دی بعد چھ دی دا دی چونکہ شیپ چھ دی آغا دا دی اپوزیٹ دی نو دا با کنٹرول باندی لاندی راولو چھ دی شیپ چینج سی اور دا سارا بیا شیفٹ سلیکٹ کا شیفٹ باندی دا سینٹر چکم ٹرائنگل شیپ دی دام سلیکٹ کا اور دا دے بعد با سی فور سینٹر سی او اور دے بعد بی یعنی باٹم دا از مشترا دا کتاب چکم ٹائٹل پیج دی دا وقت دا ڈیزائن سو دا دے بعد کتا سی ٹیکسٹ اجدل واری غم اجدل اسی زبا دا ٹیکسٹ سائز یو سغٹ کم ٹیکسٹ بک سیو دا زمش سره دا کتاب یو ټایټل کتا سی واړی هر ټایټل تاسو پر دایښت ته سی ما دا اگزامپل دا پار ټیکسټ بوک سلیکټ کی او د دې بعد دا د چې کوم فونټ سی هغه ما چینج کړو دا تاسو دا پار چې دا کتاب نوم سو ټیکسټ بوک لاندې چې کوم دای سره دلته تاسو خپل کانټیکټ نمبر او دا غي علاوه چې کوم اډرس دی دا ادارې هغه تاسو ډولای سی اور که په درمیان کې تصویر اجدل غواړي تصویر هم اجدلی سي نو هیله کوم چې تاسو په سمجھ کې راغلی په بل ټوټریل کې به انشاءالله تاسو سره ملاقات کیږي. الله حافظ.